مشهور تصوفي ښوونځي. لومړی قادریه. دا طریقه چې د حنیت د ښوونځي تر اغېز لاندې د بنسټګر یې شیخ عبدالقادر جیلاني دی، نوموړی په شرعي علومو کې د تبحر خاوند و. فقهي فتوا به یې د امام شافعي او امام احمد بن حنبل په مذهب ورکولې. د تحریر کرامات منسوب دي. لکه پخپله دی وایي چې په افق کې یوه څېره ولیده چې ویلي: ای عبدالقادره، زه ستا رب یم، ټول محرمات مې درته حلال کړل. ده ورته وویل: ورک شه له عینه. له دې وینا سره سم نور په تورتم بدل شو او پر لوګي واوښت. بیا ورته وویل: ما په دې ډول اویا تنه عارفان ګمراه کړي دي، خو ته بچ شوې. چا ترې پوښتنه وکړه چې تا دی څنګه وپېژانده؟ شیخ عبدالقادر وویل: دی حرامو په حلالولو. دویم رفاعیه. دا طریقه سید احمد رفاعي ته منسوبه ده چې پر 1580 هجري کې وفات شوی دی. بني رفاعه د عربو یوه قبیله ده چې رفاعي ورته منسوب دي. په ده کې هم رحم او شفقت ډېر زیات و او په حیواناتو هم ډېر زهیر و، تر دې چې د جامو پر پیڅکه به یې پیشو ویده شوه او د لمانځه وخت به راغی، نو هغه پیڅکه به یې له خپلو جامو پرې کړه، او چې له لمانځه به راغی او پیشو به پاڅېدلې وه، نو بېرته به یې په جامو پورې وګنډله. دریم احمدیه. د مصر لوی ولي احمد بدوي چې پر 1596 کې زېږېدلی، د احمدیه طریقې مرشد دی. دی هم لکه رفاعي شافعي مذهب د تصوف دود دا دی چې د نورو پر کړاو به نه خوشحالېږي، ګاونډیو ته به زیان نه رسوئ، د بدیو مخه به په احسان سره نیسئ، وږي به مړوئ، بربنډ به پټوئ او له یتیمانو او کمزوریو سره به مینه او مرسته کوئ. څلورم سقیه. د ابراهیم سقي چې د 43 کالو په عمر په 600 هجري مړ دی طریقه ده. دا طریقه پر خالص سني تصوف ولاړه ده. شریعت یې اصل او طریقت یې فرع ګاڼه، له خلکو سره مینه د کمال اړین شرط ګاڼه. پنځم اکبریه. دا طریقه شیخ الاکبر محی الدین ابن عربي پر 646 هجري مړ ته منسوبه ده. دا د وحدت الوجود بنسټګر او ټول دینونه یې د یوې چینې اوبه بللې. د ده د طریقې ارونه یعنې اصول دا دي چې ګوښه‌توب، لوږه او بېخوبي. په دې طریقه کې پیر خپل مرید ته وایي چې له ټولو وړو صغیره ګناهونو توبه وباسه. بیا یې لاس پر لاس کیږدي او ورته وایي چې سترګې پټې کړه. لومړی پیر 3 ځله لا اله الا الله وایي او مرید یې اوري، بیا یې مرید وایي او پیر ورته غوږ نیسي. وروسته بیا تبارکا د آیت وایي: ان الذین یبایعونک تر اجرا عظیما پورې نور. نو مرید هره ورځ د زړه له کومې او د معنا په پوهه 100 ځله استغفار، 100 ځله لا اله الا الله وایي، بیا 100 ځله الله او وروسته زره درود وایي: اللهم صل وسلم وبارک علی سیدنا محمد النبی الامام امام المهدی وعلى آله وصحبه وسلم عدد كل ذره الف الف کارت. شپږم شاذلیه. د دې طریقې مؤسس او بنسټګر ابو مدیان و، خو ابو الحسن علي شاذلي تونسي په خلکو کې دود کړه، ځکه یې شاذلیه بولي. دا طریقه پر ډېر ذکر ولاړه ده او مشقت او مجاهده پکې ډېر ارزښت نه لري. اووم مولیه. د مولانا جلال الدین رومي طریقه ده چې پر 622 هجري په قونیه کې مړ شو. د نڅا او موسیقي پر ذکر ور ګډ کړل او نړیوال شهرت یې وموند. اتم نقشبندیه. شیخ بهاءالدین محمد بن محمد بخاري چې په شاه نقشبندي مشهور و، د دې طریقې بومیا یعنې پیشوا دی. دی بخارا ته نږدې په یو کلي کې پر 613 هجري زېږېدلی او پر 991 هجري وفات شوی دی. نقشبندیه طریقه هم لکه شاذلیه اسانه طریقه ده او پر مرید باندې ډېرې سختۍ نه راولي. نهم چشتیه. بنسټګر یې معی الدین چشتي دی چې د ده تر مړینې وروسته د ده د مریدانو پر مخ یې وړه. په مریدانو کې قطب الدین بختیار کاکای، فرید الدین گنج شکر او نور راځي. دا سلسله بیا وروسته 2 برخې شوه چې یوې ته یې چشتیه نظامیه چې خواجه نظام الدین اولیاء رامنځته کړه او بلې ته یې چشتیه صابریه ویل کېږي. د دوی په طریقه کې سماع هم شته. لسم سهروردیه. د دې بنسټګر شیخ ضیاء الدین ابو نجیب عبدالقاهر سهروردي دی چې شهاب الدین سهروردي بیا دا طریقه ډېرو ځایونو ته ورسوله. په پنجاب او ګاونډیو سیمو کې دا طریقه ښه خپره شوه. او تصوفي نومونې یعنې اصطلاحات. لومړی ابد او ازل. په تصوف کې بې پایه او بې پیله آغاز او شروع ته وایي. دویم آرو ورځو ته هم ویل کېږي. قوسین هم ورته وایي. د اتصال ټکی د پیوستون هلال او د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د معراج پړاو ته هم منسوب شوی دی. دریم احدیت او عما. د حق ذات له بې ځایه ستاینو مونو څخه بیل ګڼلو ته وایي. څلورم اشارت. دا دی چې په لفظ یا وجود د یو غړي په خوځولو سالک خپل مقصد ترلاسه کړي. پنځم عیان ثابته. د هندارې معنا ورکوي او په خپلو اعمالو کې د خپل ځان او هویت مطالعه کول دي.
شپږم پیمانه د صوفیانو په وینا د صوفي زړه ته ویل کېږي. اووم پیر لارښود ته ویل کېږي لکه د میخانې پیر، کامل پیر، د طریقت پیر. اتم تنوین او تمکین د امر مننه او د حقیقت څښتن ته هم ویل کېږي. یا تنوین هغه څوک یا شی دی چې تل یو څه غواړي، او تمکین یا چې یو ځای ته رسېدلی وي. نهم جام د صوفي زړه او عالم هستي ته وایي. لسم جمع او تفریق هغه څه چې بنده د خپلې بندګۍ له کړور نه ترلاسه کوي تفریق دی، او هغه څه چې بنده د حق له خوا د ښېګڼې لپاره ترلاسه کوي جمع ده. لکه ایاک نعبد یوازې ستا عبادت کوم، فرق او ایاک نستعین یوازې له تا نه مدد غواړم جمع. 11 جوهر او غرض د هر شي اصل ته جوهر وایي، او عرض ته هغه څه ته ویل کېږي چې جوهر ته رجوع کوي. یا الله جل جلاله پاک اصل او بنده غرض دی. 12 سترګې د صوفیانو په وینا ازلي یعنی بینایی ته وایي. 14 حضرت خمس غیبي عالم د شهادت عالم، د ملائکو عالم، د عقل عالم او د نفوس عالم ته ویل کېږي چې توضیح یې منتبله ده. 14 خال د انساني روح ټکی او د وحدت رمز او راز ته ویل کېږي. 15 خرابات په اصل کې شرابخانه د قمار او فساد ځای ته ویل کېږي، خو د صوفیانو په وینا د عاشقانو ځای او هغه ځای چې هلته یو میرمن انسان د زړه مراد ترلاسه کولی شي. 14 اهل خرابات د صوفیانو او عارفانو ته ویل کېږي. 15 خمار هغه حالت ته ویل کېږي چې د سالک په زړه کې د خدای پاک د مینې جذبه پیدا شي. 13 زړه د الهي رازونو زیرمې ته ویل کېږي. 19 لیونتوب د ریښتینو عاشقانو صفت دی چې اعمال یې پکې ښکاري. لیونتوب په عرفان کې د مینې په اسرارو پوهېدنه ده. 20 رمز د الهي اسرارو څرګندتیا یعنې اظهار ته وایي. 21 رندي په عرفان کې د عبادت له لارې غړاند یعنې سرکش احساس مخنیوي ته وایي. 22 مخ بې د پاک الله له مخه له نورو مخونو نه مخ اړول. 23 کوڅه یعنې زلف، کوڅه یعنې زلف صوفیان یې جذبې ته وایي. 24 سر یعنې پټ او راز ته وایي. سر د روح غوندې هغه لطیفه رازونه چې د صوفیانو په زړه کې پراته وي. او 25 شاهد د زړه حضور او پر صوفیانو تجربو یا کیفیتونو شاهدي. 26 شریعت د مذهب او څاره ظاهري خوا لکه د اسلام 5 بناوې. 27 طریقت حقیقت ته د ورتلو شیوه یا تصوف او یا هم باطني پوهه. 29 حقیقت د تصوف یو پړاو د حقیقت لیدو لارې چارې. 30 سبا د اسرار پردې ورنږدې کېدل دي. 31 سحو او سکر په هوښ راتلو او سکر مستی ته وایي. سحوه له خونده ډکه وي چې سړک پکې له ډېره خونده بې هوښه یا بې خوده او مسکور شي چې دا بیا سکر دی. 32 جمالیه صفتونه دا د خدای پاک له رحمت ډک صفتونه دي لکه رحمان، روف، رازق، غفار او داسې نور. 33 جلالیه صفات د الله پاک قهر په صفاتو دی لکه قهار، جبار او داسې نور. 34 سورة الحق حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ته وایي. 35 سورة الله کامل انسان. 36 غم د معشوق زاره ترکه یعنې بیلتون. 37 غیبت او حضور حق ته د زړه حضور یا پاملرنه چې په دې سره زړه سکون مومي. 38 فراق د وحدت له مقامه د سالک لرې کېدو ته وایي. 39 فنا او بقا فنا له ناوړه صفاتو په کېدو او بقا د غوره صفاتو ترلاسي ته وایي. همداراز فنا فی الله د حق په ذات کې ځان فنا کولو ته وایي یا انساني خویونه پرېښودلو ته وایي چې په دې سره سالک د څښتن له ذات سره تلپاتې باقي شي چې دې ته بیا بقا بالله وایي. فنا د خپل وجود نشت ګڼل او له حق سره داسې یو ځای کېدل دي چې ترمنځ یې دریم څوک نه وي. ځینې صوفیان بیا د وحدت الشهود په پیروي د انسان وجود فنا نه مني. اقبال وایي اگر یک ذره کم گردد زان گیر وجود من با این قیمت نمیگیریم حیات جاویدانی را. 40 فیض مقدس سپېڅلې ښېګڼه د سالک په زړه کې د حق رڼا ته وایي. 41 قامت د څښتن نمانځنه. 42 قدح محال وخت ته وایي. 43 قبض و بسط د عارفانو ته قبض د ویرې او بسط د هیلې معنا لري. 44 قرب و بعد نږدېوالي او لرېوالي ته وایي. 45 قرب فرایض د واجباتو اداینه تر هغې چې سالک پکې جاویداني مقام ته ورسي. 46 قرب نوافل مستحباتو ته نږدې کېدل. 47 طلا یعنې لټه له ځان او خلکو نه بېګانه کېدل او د حق لټنې ته وایي. 48 کافر په تصوف کې کبریا ذات ته ورنږدې کېدل دي. 50 کلمت الله حضرت مسیح علیه السلام
ته ویل کېږي. یو 50 کلمة التقوا بسم الله الرحمن الرحیم ته ویل کېږي. 52 کلمة التوحید لا اله الا الله ته ویل کېږي. 53 لا وبالي بې باکي یا چې عارف یې بې ریا او په رښتیا له حق سره وي. 54 لب د الله فضل او رحم ته وایي. 55 محاضره حاضرېدل حق ته د زړه حضور دی چې په اشیاو کې حق مشاهده کوي. 55 محو او اثبات له ناوړو چارو چې له دین سره برابر نه وي لاس اخیستل او اثبات د دیني احکامو تر سره نه ده. او 55 مشاهده په اشیاو کې د حق لیدنه مشاهده خوشحال وایي په هر څه کې ننداره د هغه مخ کړم چې له ډېره پیدایه ناپدید شم. 55 هغه کسان چې د سکر په حالت کې وي یا د حق په مینه مست وي. 55 مکاشفه له حق سره پیوستون ته وایي. 50 مه یعنې شراب د حق مینه. 51 میخانه عشق د مینې دنیا. 52 می فروش کامل مرشد او پیر ته ویل کېږي. 53 نفس د بشر د ناسمو خویونو ټولګه ده چې وجنه د تصوف موخه ده خو بېلابېل ډولونه لکه نفس مطمئنه، نفس اماره او نفس لوامه. 54 نفس د دم یا سا په معنا دی. 55 وجدان هغه حالت چې ذکر وروسته د انسان په زړه کې رامنځته کېږي. 56 وفا ازلي مرستې ته وایي. او 58 هوښیاري د باطني او بیروني صفاتو له اغېزو ځان ساتلو ته وایي. 58 یار د حق مینوال یا عاشق. 59 وخت له حق سره د پیوستون پړاو. 80 واصل حق ته رسېدلی له حق سره یوځای شوی. 80 عرفان هغه معرفت ته چې د کشف او شهود له لارې ترسره کېږي. 80 مرید په حق پورې تړل. 83 عارف هغه کس چې د عرفان څښتن وي او د حق د پیوستون هیله په زړه ساتي. معرفت. 4 معرفت هغه پوهه چې عارف عرفان ته رسوي، هغه حالت چې عارف پکې خپلې غوښتنې پرېږدي او د خدای معرفت ترلاسه کوي. 5 صوفي د تصوف فاعل هغه سړی چې زړه یې له چټلیو پاک او صفا وي. 6 توبه خدای ته ورګرځېدل او د زړه د هغو غوټو پرانیستل چې اسرار پکې موجود وي. 7 ورځ ورع له نفس سره همیشنۍ مبارزه. 8 زهد د خپلو غوښتنو مخنیوی له دنیا مخې ګرځول. او 9 فقر له الله پرته بل چاته لاس نه اوږدول. 8 صبر د کړاوونو او غم زغمل په لوږه تنده او زور کې صبر د خپلو انساني غوښتنو مخنیوی دی. 8 توکل یوازې پر څښتن باور کول او ورته د خپلو چارو سپارل. 2 رضا په هر حال کې د حق شکر ایستل او پر قضا باندې د زړه خوشحالۍ ته وایي. 3 تسلیم د خدای د خوښۍ رضا لپاره له ربړو او کړاوونو سره مبارزه ده. 4 مراقبه داسې ګڼل چې الله زموږ له زړونو خبر دی. 5 قرب حق ته نږدې کېدل او د خدای حکم منل. 6 رجال خپل محبوب سره نږدېوالی او قلبي اړیکې. 8 وصا یقین د حق پر ذات باور کول. 8 علم یقین مستدلې پرېکړې ته علم یقین وایي. او 9 حق یقین په موجوداتو کې د حق مشاهدې ته وایي. 1 وحدت الوجود د حق له ذات سره د بنده د پیوستون مفکوره یا ټول کائنات د خدای د ذات برخه ګڼل. 2 وحدت الشهود ځینو صوفیان خدای بیل او مخلوق بیل ګڼي او وایي چې هر څومره یې ترمنځ فاصله راړنډ شي بیا هم خالق دی او مخلوق دی. منصور ابن حلاج د همدې لارې لاروی ګڼل شي. دی وایي چې که په اوبو کې مالګه یا شکره بوره واچول او رنګ یې لاړ هم شي خوند یې پاتې وي. دا د شهودي فکر بیلګه ده. په فارسي کې معنا همه از اوست ده. تصوف او ادب د انسان دوه لوی اړتیاوې دي چې یوه د پوهې او علمي معلوماتو په مټو یې پوره کېږي او بله تنده چې د انسان له ذوق د ښکلا له احساس او احساساتو سره تړلې ده یوازې هنر ماتوي. دا په ټولنه کې د هنر اړتیا ښیي هغه کیفیت یا حالت چې مستقیمه ژبه یې د څرګندونې مطرح او توان نه لري. موږ یې د هنر په ژبه د څرګندونې هڅه کوو چې دا هڅه کله یو څه بریالی او کله شنډه وي خو بشپړه بریالی نه وي. هنرمند تر هرې پنځونې وروسته ګمان کوي چې په یو څه حقیقت ته ورنږدې شوی دی خو لا ورسېدلی نه دی چې په خپلې پنځونې د تندې نه ماتېدنه پنځګر بلې هڅې ته هڅوي چې کوي حقیقت یو څه ورلنډ شي. په دې جمله کې سر مې خوږېږي تاسې د سرخوږ کیفیت انګیرلی شئ. بیا هغه څوک چې سرخوږی یې هېڅ لیدلی نه وي هغه به یې څنګه احساسوي. دا ځکه چې د ژبې لویه برخه د ساینس په توګه زموږ د احساساتو د رابرسېرنې او د بل د احساساتو د راپارونې وس نه لري. ځکه شاعر او لیکوال مجازي ژبې ته لاس اچوي. حمید بابا وایي
وایي شعر نه دی دا خو ناب د زخمي زړه دی، یا وتلی دستي دم له خولې د مړه دی، یا د وینو اباسین وهلی موج دی، یا له ښاره د حیرت وتلی فوج دی. په پاسیني شعر کې د شعر لپاره بېلابېل تشبیهات وینو چې حمید بابا ترې د خپلې معنا د دقیقې انځورونې لپاره کار اخیستی. ګنې د شعر علمي تعریفونه خو موږ ډېر کوو، خو هغه احساس چې له موږ سره د علمي تعریف یې را ایثار نه شي، ځکه خو د شعر لپاره یو منلی پیژند تعریف نه لرو. د مستقیمې ژبې کلمې یوازې یوه معنا رسوي، خو په مجازي ژبه کې کلمې څو معناوې لري او هر اورېدونکی یا لوستونکی ترې بېله معنا اخلي. نو مجازي ژبه د رواني غوښتنو غوره انځور وړاندې کوای شي او د شاعر په وړاندې کړې معنا سربېره نورې معناوې هم لېږدوي. په مجازي ژبه کې د حقیقي ژبې غوندې 2 + 2 = 4 نه کېږي، بلکې کلمې نورې معناوې اخلي او دا معناوې په ساینسي منطق نه په هنري منطق تلل کېږي. کاروان وایي شاعر په هوښ کې نه وه، د غاټول په باب یې دا وې سره وینه د هوسیو له پرهاره ښویېدلې. دا مسله سره وینه د هوسیو له پرهاره ښویېدلې یوازې په هنري محک معلومېدای شي چې ادب دا چاره د بدیعي صنعتونو په مټ سره وي. لوستونکي پوهېږي چې غاټول یا لاله ته د غاټول پر ځای د هوسیو له پرهاره ښویېدلې سره وینه ده، هسې نه ده ویل شوې. شاعر د خپل احساس او حالت د لیږد هڅه کړې، ځکه پر مجاز لار راتاو شوی دی. د احساساتو په دقیقه انځورونه کې یوازې د مجازي معناوو څښتن الفاظ لاس نه لري، بلکې د شعر وزن او داخلي موسیقي هم لوی رول لوبوي. د کلمو موزنه اوډنه د یو رنګ اوازونه تکرار او حتی د ځینو اوازونو وینګ تلفظ د یو کیفیت په دقیقه انځورونه کې له شاعر سره لاس کولی شي. وزن د پاسیني شعر خوند 2 ګریه کړی دی. د شعر موسیقیت د لوستونکي او اورېدونکي پر احساساتو ژور اغېز کوي. ښایي په تصوف کې د شعر په ارزښت پوه شي. تصوفي تجربې اشتراقي او شهودي وي. دا کیفیتونه د مستقیمې ژبې یا د علمي استدلال له لارې نشي وړاندې کېدای. د تصوف علمي نومونې اصطلاحات همدا هڅه ده چې تر سمې معنا یې وران پوهاوي ډېر ټوکلي دي. نو صوفیانو خپلې دغه پیچلې ناڅرګندې رواني او قلبي تجربې په شعر کې رانغښتي دي. الف: تصوف او سمبولیزم. د پخواني ادب تر نورو ډولونو په عرفاني شاعرۍ کې سمبولونه زیات وینو. سمبول هغه کلمه یا کلمې دي چې له مجازي معنا سره حقیقي معنا لېږدوي. هسې خو د تصوف علمي نومونه یعنې فقر، وحدت الوجود او داسې نور هم یو ډول سمبولونه دي، خو څرنګه چې تشبیهي اړخ یې کمزوری دی او بل دا چې ډېر زیات سولیدلي، نو د شاعریت له معراجه غورځېدلي پرېښي. له دې ځایه ویل کېدای شي چې سمبولونه 2 ډوله دي. یو تازه هغه دي چې مشابه معروفه شوي او څرګنده شوي نه وي، مثلا خال د وحدت په معنا یا زلفې د کثرت په معنا یو وخت نوي او اوس سولیدلي سمبولونه دي. سمبول چې ولسلیږي یا په نښه ساین کې بدلیږي او د عادي یا ناممکنه علمي ژبې برخه وګرځي. 2. سولیدلي سمبولونه چې له ډېرې کارونې سولیدلي وي، لکه کوتره د سولې د سمبول په معنا اوس کلیشه شوی سمبول دی او هنري قوت نه لري. لویو عارفانو شاعرانو خپل سمبولیزم درلود، خو کمزورو عارفانو شاعرانو د نورو سمبولیزمونو تکرار کړ او ویې سولاوه. ادبي سمبولونه له ورته والي سره له نورو بدیعي صنعتونو سره یو څه توپیر هم لري. لومړی استعاره او سمبول. سمبول د استعارې په څېر ځان د مشبه بهي په استعاره کې مستعار منه له لارې مشبه ته رسوي، خو په استعاره کې مشبه بهي یوازې یوه مجازي معنا یا مشبه لري. خو د سمبول موخه بیا څو نږدې معناوې وي، لکه جسم چې په تصوف کې د دنیا د دنیاوي اړیکو او نفساني غوښتنو سمبول دی. داسې هم ویلی شو چې د سمبول مراد 3مه معنا وي چې هغه تر مشبه هم هاخوا وي، لکه خال چې د یووالي معنا لري خو په تصوف کې د خدای لپاره کارول کېږي. حمزه بابا وایي عشق ته خودبین یې زه پښتون یم ما نه دې ښودلې ګدا سترګو ته. بله په استعاره کې بویه د مشبه بهي د قرینې له لارې مشبه معنا ته ځان ورسوو، خو سمبول لومړی معنا هم لري، ځکه خو د صوفیانو اشعار له حقیقي مینې سره د ځمکنۍ مینې معنا هم ورکوي. د حمزه صاحب په پورتني بیت کې عشق حقیقي او مجازي دواړه معنا خندي او زیاتره لوړګینې یې په همدغه څرګنده معنا مست دي. 3م فرق یې دا دی چې په استعاره کې جمله کې خامخا قرینه صارفه وي،
یعنی یو داسې نښه پکې وي چې لوستونکي پام خامخا له ظاهري معنا منصرفه کوي او پټې معنا ته یې راوړوي، خو په سمبول یا سمبولیک انځور کې داسې څرګنده قرینه نه وي چې د متن یا تصویر یا کلمې په سمبولیک والي باندې یقیني کړي. دلته به یوازې له ټولو متن اټکل کوو چې نوموړې معناوې هم لري. بې تصوفي ادب ته د سمبولونو د راننوتلو لاملونه. د 19مې پېړۍ په وروستیو یعنې 1880 زېږدیز او د 20مې پېړۍ په لومړیو کې په اروپایي ادبیاتو کې یو نوی ښوونځی دود شو چې سمبولیزم یې باله. سمبولیزم د ریالیزم په غبرګون کې وټوکېد او وده وکړه، ځکه د دې لارویانو ریالیزم چې هر څه یې بربنډ او ښکاره وړاندې کول هنر نه باله، خو په عرفاني ادب کې د انساني او ځمکني عشق او د ارواپوهنې تعبیرونه د الهي عشق لپاره په خلاص مټ استعمالیږي. عرفاني تجربه شهودي او اشراقي تجربه ده. د عقل او شعور په ژبه د بیان امکان نشته. په دغه لاشعوري تجربه کې د ازدادو د اجتماع ګډون او وحدت خبرې کیږي. فاني او باقي یو بل بلل کیږي. دریم پر دې سربیره د ځینو کیفیتونو لپاره چې په مادي نړۍ کې نشته، موږ د مادي څیزونو نومونه د سمبولونو په توګه کاروو. د ځینو خوبونو تعبیر هم د سمبولونو لارې کوو، ځکه چې زموږ لاشعوره راوتي شیان کله ناکله هیڅ منطق نه مني او خوبونه د دغو لاشعوري غوښتنو د فوران او را خوټېدو غوره لار ده. که څه هم ځینې تجربې یوازې په سمبولیکه ژبه بیانېدلی شي، خو څرنګه چې زموږ د تیرو زمانو په ادبپوهنه کې له هرې کلمې او جملې د واضحې معنا توقع کېدله، یعنې کله به لیکنه استعاري او مجازي هم وه. د پخوانو عالمانو توقع دا وه چې په مستقیمه او دقیقه ژبه کې باید معادل ولري، نو د دغه ډول فکر نتیجه دا وه چې پخوانو استعاره وپېژندله خو سمبول یې ونه پېژانده. موږ په عادي ژبه کې معمولا هغه خبره کوو چې ورباندې پوهېدلي یو. شاعران هم کله کله هغه خبره کوي چې په ذهن کې یې معنا ورته څرګنده وي. مثلا کله چې معشوقه سر و بولي، د شاعر په ذهن کې دا معلومه وي چې هغه دنګه نجلۍ منظوره ده، مګر کله کله شاعر یو ګونګ احساس لري. دغه ګونګ او ژور احساس چې ممکن د بني ادم د لاشعور پیغامونه پکې وي، د خوبونو غوندې سمبولیکې ژبې ته محتاج دی. پر دې سربیره راز پټونه د تصوف په بنسټي اورونو کې راځي. که یو صوفي خپل دغه اشراقي او له خپل حقیقي معشوق سره د پیوستون رازونه او څار کړي، نو ښایي معشوقه یې له خپل دربار وشړي. د شبلي خبره ده، ما وپوښتل چې د منصور غوندې نږدې ملګري او خپل لیوني مین دې ولې په داسې مرګ وواژه؟ ځواب یې راکړ چې منصور زما راز په بازارونو ګډ کړ او اغیار یې را خبر کړل. غني وایي منصور یو لیونی و، د جانان آداب یې هیر کړل. حمزه بابا وایي ساده اشنا رانه زامن هم د وفا غواړي، هم یې تاکید دی چې براز د یارانې ساتمه. مولانا جلال الدین بلخي د راز په اړه وایي عارفان که جام حق نوشیده اند، رازها دانستن و پوشیده اند. په یو بل ځای کې بیا د راز د پټولو لامل ښیي. یارانو ته وصیت کوم چې کله درته په باطن کې د معنا ناوې مخامخ ونمایي او اسرار در معلوم شي، نو احتیاط کوئ چې اغیار در خبر نه کړي او حال ورته ونه وایاست. او زما دا خبره چې اورئ هر چاته یې مه کوئ. تا ته که یو شاهد یا معشوقه درشي او ستا په کور کې پټه شي او درته ووایي زه ستایم، ما چاته مه ورښیه، نو آیا دا به سمه وي او مناسبه وي چې په دې بازارونو کې وګرځوئ او هر چاته ووایي راشه دا ښکلي ووینئ؟ آیا چیرې به هم معشوقه په دې کار خوشحاله شي؟ عبدالقادر خان خټک وایي شبنم وصل د ګل بیا مونده، خاموش شو ترې محرومه شوه چې شور کاندې بلبله. که چې ژبه د قلم شوه په مجلس کې، شمې تا چې د خپل سوز قصه ویله. ځینې پوهان بیا په سمبولونو کې د خبرې د نغښتیا لامل له فقهي علماو او واکمنو ارزښتونو ویره بولي، ځکه ځینې صوفیان په داسې خبرو لکه منصور وژل شوي او ځورول شوي دي. څرنګه چې د زیاترو صوفیانو موخه د اسلام تبلیغ و، عامو وګړیو ښایي په داسې خبرو له دوی کرکه کړې وای. ځینې خو لا داسې هم شته چې له وګړیو د ګوښه‌توب لپاره دا رنګه خبرې کړې دي. بایزید بسطامي چې منورې مدینې ته او په ځان پسې د خپلو عقیدو اتمندو لوی لښکر ولید، د ځان د خلاصون لپاره یې ورته وکړه چې زه خو خدای یم، دا خلک هسې زما لمانځنه نه کوي. په دې سره ترې خلک خواره شوي وو.
صوفیانو ته څرګنده وه چې په دې خبرو چې د شریعت له ظاهري اړخ سره ډېر اخ نه لګوي او عوام نه پوهېږي او په ښکاره کولو یې د ولس ترمنځ ګډوډي پیدا کېږي او دا ګډوډي ښایي تصوف د خپرېدو پر ځای وننګوي. دا خبره یوازې د خواصو ترمنځ کېدای شي. د دې ستونزو سره تصوف اصرار او احساسات چې د وتو لار لټوي صوفیان اړ باسي چې په سمبولونو کې یې راونغاړي، ځکه د انسان فطرت دی چې د دردمند یا ناخوښ وي نو خپل درد او خوښي پر زړه دننه ایسارولی نشي. یو چاته وایي لکه خوشحال بابا وایي د خوشحال خټک له عشقه گفتگوی شي چې په لوښي کې څه وي هغه ترې توی شي. د یو پارسي شاعر مصره ده چې هر کی را درد رسد ناچار گوید وای را.